بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو دوستانو، زه ستاسو ورور نجیب الله شینواری ډېر سلامونه مې ومنئ. دوستانو، نن د پی اس ایل پاکستان سوپر لیگ لوبې په اړه خبرې کوو چې د کراچۍ او اسلام آباد یونایټډ ترمنځ وشوه. څنګه چې مونږ پریډکشن کړی وو هماغسې وشو. اسلام آباد یونایټډ دا لوبه وګټله، کراچۍ ته یې ماتې ورکړه او ستا زموږ نجیب الله زادران پکې 1 ناټ آوټ وکړه. لوبه به څوک ګټي څوک به بایلي، مګر زه چې په کوم شي باندې خوشحالیږم هغه دا چې زموږ افغانان پکې ځلیږي. څومره چې زموږ افغانان ځلیږي هماغونه به انشاءالله زموږ ټیم ښه کیږي، ځکه زموږ بیټسمینان د ښه بالرانو خلاف پریکټس کوي، تیز بالرانو خلاف پریکټس کوي، ښه بهترین سپینرانو خلاف پریکټس کوي. همدا سپین همدا فاست بالران ورسره بیا په نړیوال جام کې مخامخ کیږي او دوی بیا داسې لوبه کوي لکه نور یو عادي ټیمونه غوندې. هغه ټاپ 10 ټیمونه یې هم دې ته او T20 کرکټ کې چې بیا ښه او بهترینه لوبه وکړي، څنګه چې تینې زموږ هیله. نو کراچۍ کنګز 190 رنزې وکړې. ما په تیره ویډیو کې ویلو چې د کراچۍ بالنګ غټ مشکل دی، بیټنګ دوی سره هیڅ مشکل نشته، ځکه یو بابر اعظم ورته داسې وایي چې نیم اورونه خو ورته زیات دی وهي، هر دویم میچ کې 50 وهي او سکور کوي. باقي ورسره مثلا نجیب الله زادران، چیډویک والټن یا مارټین ګوپټل، شرجیل چې هر څوک وچلېده دوی سلسله به ښه روانوي. 190 رنزې په داسې وکټه باندې بهترینې رنزې وې. بالنګ د دوی مجویلو بالنګ کمزوری دی او کمزوری ثابت شو. اسلام آباد یونایټډ ښه په کلار باندې ورسره دا میچ چیس کدی کې او مهم شی دا و چې دوی کیچونه موننوي او 2-3 اپرچونیټیز هغه دوی میس کړی، 2 کیچونه خو خاص میس کول. هغه یو وقاص مقصود دی کتی چې هغه کیچ داسې لاس ورته داسې کاوه د کالن مانرو کیچ. دوستانو د کیچنګ څو طریقې دي. یو خو داسې د زموږ او ستاسې دغه کیچ چې اخلي دا چېرته داسې راشي زموږ پلیران یې اخلي، دا یو طریقه ده. مګر دې کې کوشش کوئ چې ستاسې لاسونه څومره پراخ وي عمره به درته دغه او سافت وي، پوه شوې، دغه یو شی. مګر د استرالین دغه والا، انګلینډ والا، نیوزیلینډ دا خلک کیچونه اکثره داسې اخلي، دا پاس چې هوا راځي دا رایټ تم رول دا ستا اخري ګوته دا به په دې لاس دلته داسې کې دغه ځای، پوه شوې، دا رایټ تم چې دا چې دلته کې دا لاک شو، اوس ګورئ لاک شو. کله چې کیچ راځي دا سې ښه په کلار ګوره ستا دا دغه لاک شو لاس. نو دا څه کېږي که ته اوس داسې کیچ اخلې دې چانس شته چې ګوره داسې کیچ راشي او دلته وځي. مګر که دا رایټ تم دې په لیفټ داسې کېښوده او داسې ګوره دا اوس لاک دی، کیچ به راځي او نیول کېږي به. نو دغه یو اسان او بهترینه طریقه ده. دا انټرنیټ لګیا دی لوبیږي په اس ایل کې، خو مګر داسې کیچونه یې نیوه چې بس پوښتنه مه کوه هماغه شی اوس په شرمونو شرمېده. وسیم اکرم هم داسې کول چې دا تی شی شو. خو داتس وای دا فیلډینګ کوچز دا هغوی کار هم دی چې دوی نور هم ښه کړي. نو یو بالنګ هماغسې اوس بدترینه بالنګ یې وکړئ او کیچز یې ډراپ کړئ، کار یې خراب سو. کراچۍ موږ ویلو کراچي به دا لوبه بایلي او هماغسې اوسو بایلو ده. ویل پلیډ کالن منرو او افتخار احمد بهترینه لوبه یې وکړه، ښه په کلار لوبه یې کوله، ښه په طریقې باندې. او چې کله یو وخت کې کالن منرو په 23 بالونو که 22 بالونو باندې داسې 40 رنزې کړې وي. نو سیټ کېدل ډیر مهم دي. همداسې زموږ نجیب الله زادران هم په تقریبا په 19 بالونو باندې 14 رنزې کړې وي. ما چې لوبه کته همداسې سیوه ښه په کلار زه هیڅ جلتي نشته. چې کله یو ځل سیټ شوې اوس ګوره ایت اینډ اف د ډے تقریبا داسې چې په 42 بالونو یې 1 رنزې وکړې. فټنس مشکل و، ګوره هغه مش یو چې فټنس دلته اوس ګرمي ده، هیټ دی، هیومیډیټي ده، خولې درنه ځي، منډې ووایې خرابېږي. نو اخره کې چې کله ستا فټنس کمزوري بیکاري سینی هغه لیول کې بیا ستا شاټ کې پاور ختمیږي. نو نجیب الله زادران صاحب انشاءالله د باره کې اوس ځکه زیاتې خبرې نه کوم چې T20 دپاره ښه پلیر دی، بهترین زموږ په سپاټ کې نمبر 4 ما همیشه ویلي دا د دپاره ښه سپاټ و، یا چې ایون نمبر 5 دا د دپاره خدای باید ډېر ډاون نه وي، ځکه چې د سره باید موقع وي چې د سکور وکړي او زیات سکور وکړي. ته چې په انټرنیشنل لیول کې 6 کالو راسې لوبه کوې نو باید ته تکړه یې. نو زما په نظر باندې د افغانستان ښه
لوبه به د لوبغاړي دی که دوی غواړي چې عثمان غني او رحمان الله ګربوز اوپننګ ته واچي ون ډاون ورپسې ابراهیم زادران باید خامخا T20 ټیم کې موږ خو دا د دې ابراهیم زادران یو داسې پلیر دی لکه پاکستان سره چې بابر اعظم دی همداسې پلیر ضرورتي وس د لاهور کلندر سره حفیظ دا کار نه کوي ځکه د هغوی ټیم بیټینګ کلپس کیږي اسلام آباد یونایټډ سره افتخار احمد دا کار وکړه په کلار روانو بیا شاټونه وال نو تا سره یو پلیر داسې پکاري چې هغه دا لوبه مخکې ویسي او همدا کار ابراهیم زادران کولی شي دته باید هر فورمیټ کې چانس ورکړل شي ځوان پلیر دی هاشم املا یو وخت کې په ټیسټ کې چانس ورکاو په ون ډے کې نه ورکاو چې دا د ون ډے پلیر نه دی خدای پاک هرشل ګیبز انجرډ ک لوک هاشم املا 50 پلس په ون ډے کې د اوریج دی 90 پلس سټرایک ریټ سره ریټایر سو یو نو باید په ځوانانو باید ته دغه ونه لګای بین دا دغه سټیریوټایپ چې یاره دا ټیسټ او ون ډے بعضې پلیرانې اوس رحمت شاه صاحب ټیسټ او ون ډے دپاره ښه دی زما په نظر ځکه T20 ته راشي دی باید مخکې وروسته شي لوبه خرابوي مگر ابراهیم زادران ینګ دی ټایمینګ سره ښایسته شاټونه وهي سو هی شوډ بی ان افغانستان T20 ټیم نو نجیب الله زادران صاحب ویل پلیډ بهترین کار دی وکړی په تیر لوبه کې غلط ریورس سویپ دی واهی فضول آوټ شوې نن د سی پراپر شاټونه وواله یو بیا رنځې دی وکړې بس بایلل ګټل کې راځي پروا نه کوي مگر ستا شاټونو زموږ ټول افغانان خوشاله کړه زموږ خپل لوبې خو نشته انټرنیشنل خو چې تاسې په لیګونو کې لوبېږئ مونږ خوشحاله کیږو نو د اسلام آباد یونایټډ مینوالو ته ډېر مبارکي کراچۍ والا یو ګایز ویلکم بیک سبا راځو د لاهور کلندر او کویټا ګلیډیټرز ترمنځ سبا لوبه د اولنۍ سبا دوه لوبې دي اولنۍ لوبه به دوی ترمنځ ښه لاهور کلندرز به کم بیک کوي او د کم بیک دپاره بهترین ټیم همدا دی کویټا ګلیډیټر دوی داسې ټیم نه دی چې ته هغه ماتولی نشي او کمزوری ترین ټیم د دې PSL همدا کویټا ګلیډیټر دی نو سبا به انشاءالله زما پریډکشن لاهور کلندر به کویټا ګلیډیټرز وهي راشد خان صاحب آی هوپ چې 3 وکټې واخلي پلس ځکه دا ابودبۍ وکټې دی بهترینه موقع ده او ډے ټایم گیم هم دی ډیو دا شی به هم نه انشاءالله سو ګډ لک ان ټماروز گیم راشد خان اینڈ لاهور کلندر راځو سیکنډ گیم ته پېښور زلمي ورسز کراچي کنگز پېښور زلمي هم ښه ټیم دی بیټینګ بالینګ هر څه بیلنس دی په سلسلې باندې سپن ډپارټمنټ دغه سره هم کمزوری دی پېښور زلمي سره او کراچۍ سره صرف اماد وسیم دی نو که کراچي چرته زما په نظر باندې سبا له د تیسارا پریرا سریلنکن دا خو ریټایر شوی هم دی ختم دی نه بالینګ سی کولی شي نه بیټینګ نن هم 2 اورو کې 4 رنځې ورکړي تیر ځل هم فلاپ شو نو ښه به دای چې د په ځای 4م پلیر نور احمد لکنوال صاحب راولي د افغانستان یو بل لیفټ انګور د افغانستان د سپینرانو سم فوج دی کوټا ګلیډیټر سره ظاهر خان دی همداسې هر چا سره کیس احمد لوبیږي دنیا کې زموږ یو ځل چې یو شي ته پام شي که نه ماشاءالله راشد خان راغی د افغانانو اوس سپین ته پام و دا څو کاله روان دي همداسې به نور زموږ سره فوج دی سم نو نور احمد لکنوال صاحب په کراچۍ ټیم کې دی باید د تیسارا پریرا په ځای دته چانس ورکړي دا ورسره بهترین لیفټ آرم چاینامین سپینر دی وکټ به ورته اخلي او مهم شی دا دی چې لکه سبا میچ کې ته دغه وکټ واخلي کامران اکمل سٹارټ کی یو اینڈ سیکنډ ون دغه ډیوډ میلر خو دغه کسان چې هغوی چانسز درکوي بعضې پلیران مگر کامران اکمل زوري دی او دوی سره به ډیوډ میلر دا 2 کسان دي او بل څوک هم اوس مې فی الحال ذهن ته نه راځي خو حیدر علي او دا خلک اټ آل ډیپینډز چې څنګه چل به کېږي خو زما په نظر باندې که سبا لکنوال لوبی نو د کراچۍ چانس زیات دی چې پېښور زلمي ته ماتې ورکړي ډیره مهمه لوبه ده دواړو ټیمونو دپاره که کراچۍ بیلو ده دې آر آوټ موست لایکلی چې دوی به هم آوټ سي او که زلمي وبیلله بیا هم چانس ته دی نو معلومات به سبا کېږي زموږ په پریډکشن باندې لیټس گو وت کراچي کنگز پوه چې دوی سره زموږ نجیب الله زادران صاحب هم لوبیږي او زما په نظر دا ښه ټیم دی بنسبت پېښور زلمي معلومات به سبا کېږي ستاسې ټولو د کتنو شیر کولو نه ډېره مننه دا زموږ فیسبوک پاڼه ده شینواري سپیکس د نجیب الله شینواري کرکټ تبصرې دې نه موږ لایف در سره غږیږو او زموږ د یوټیوب او ټیک ټاک دواړه شینواري سپیکس په نوم دي ستاسې خوښه که سبسکرایب کوئ که نه
خو که فالو سبسکرایب شیر نه چې هر څوک یې کوئ ستاسې ډېر مننه. موږ د کرکټ مینوال یو، راځئ چې مینه محبت سره ویشو چې څومره یې شلی شو. نو لیټس سی چې سبا څه چل کی، سبا به څنګه چل کی. خو پېښور زلمي فینز آی نو ټیم ستاسې هغه ډاینامیک ټیم نه دی در سره دې ځل ته. معلومات پرې وسي سبا له چې څنګه چل کېږي. ستاسې ټول د کتلو نه شیر کولو نه ډېره مننه. په لوی الله مې سپارم. ستاسې ورور نجیب الله شینواری. خدای په امان. السلام علیکم.